مثبت ژوند. سلام، مثبت ژوند خبرونه ته ښه راغلی. څنګه کولی شو په زړه پورې او جذابې خبرې وکړو؟ ځینې خلک دومره خوږې او په زړه پورې خبرې کوي چې ناشونی دی له خبرو ستړي شئ. ښایي تاسو هم ورته هیله په زړه کې ولرئ څو د یادو خلکو په څیر په زړه پورې خبرې وکړئ. نور درته ګوته په غاښ پاتې شي او له خبرو مو خوند واخلئ. هغه خلک چې په جذاب ډول خبرې کوي ډېر یې د خپل ښکلي غږ منندوی دي. یا په بل عبارت، دا ډول خلک د خپلو ښکلو غږونو په درلودلو سره خلک د ځان لوري ته جذبوي. هر څوک کولی شي د یو لړ قوانینو په مراعتولو او تمرین سره خپلو خبرو ته د خوښي وړ جذابیت ورکړي. د خبرونې تر پای را سره پاتې شئ څو د جذاب او په زړه پورې خبرو د کولو په هنر او لارو چارو باندې پوه شو. په لوړ آواز خبرې وکړئ. نه ډیر په لوړ او نه هم ډیر په ورو آواز خبرې کول مو عادت وګرځوئ. د خبرو غږ مو دومره وي چې لږ تر لږه واورېدل شي، هسې نه چې د ډیر لوړوالي له کبله د مخاطب د غوږونو مزاحمت وکړي. که مو د خبرو کولو د آواز کچه ټیټه وي نو شاوخوا ناست خلک یې بې ځایه ګڼي. خبرې کول مو در پرې کوي او په منځ کې درلویږي. داسې هم نه ده چې چیغې ووهئ. یوازې دومره وکړئ چې د خبرو کولو د آواز کچه مو متناسبه وساتئ او وخته په کتو بدلون ورکړئ. د بیلګې په ډول، که غواړئ د یو زیات شمېر کسانو په منځ کې خبرې وکړئ، د خبرو د آواز کچه مو لوړه بوزئ څو شاوخواناسو ټولو کسانو ته مو غږ په اسانۍ ورسیږي او پرې پوه شي. د عادي خبرو او ورځنیو چارو د پرمخ بیولو پر مهال اړینه نه ده څو په لوړ آواز خبرې وکړئ. که له اړتیا پرته په لوړ آواز خبرې وکړئ، پر مقابل لوري مو منفي اغیزه کوي او تاسو لیونی بولي. په منظم ډول خبرې وکړئ. په تیزی سره خبرې کول هغه ناوړه عادت دی چې د مقابل لوري لخوا مو په پوره توګه له خبرو څخه د مطلب نه ترلاسه کېدو لامل کیږي. که کله هم تیزی خبرې کوئ، ښایي د دې لامل شي څو مقابل لوری مو له څو خبرو اورېدلو وروسته ستړی شي. نو غوره ده څو په آرامۍ خبرې وکړئ او د دوه خبرو ترمنځ یو کوچني ماکس ته ځای ورکړئ. خو په یاد مو وي چې ماکس ته له اندازې ډېر وخت ورکول د دې لامل کیږي څو مقابل لوری مو په دې فکر کې شي چې ګواکې کومه کلمه مو له یاده وتلې او دویمې کلمې د ویلو په موخه ځان چمتو کوئ. د خبرو پر مهال کوچني مکسونه خبرې کوونکي ته دا فرصت ورکوي څو پر هغو کلمو چې له خولې راوځي ډېر ډاډمن شي او تاکید پرې وکړي. او همدارنګه د مکس پر مهال خپله ساه تازه کړئ. په یوه دقیقه کې د 120 څخه تر 160 کلمې کارول د خبرو تر ټولو غوره سرعت دی. خو په دې برخه کې په متغیر حالت سره د خبرو کولو وړاندیز کیږي. په دې معنا چې د تاکید پر مهال مو د خبرو د سرعت کچه راټیټه، خو د هیجان پر مهال مو بیا د خبرو د سرعت کچه ډیره کړئ. په ټوله کې که وکولی شئ چې د خبرو کولو د آواز او سرعت کچه متناسبه وساتئ او له سنجول شوو مکسونو ګټه پورته کړئ، د مقابل لوري د کنجکاوۍ حس راوپاروئ چې په پایله کې دغه چاره مقابل لوری هڅوي څو د زړه له تله مو خبرو ته غوږ شي. ښکاره او څرګندې خبرې وکړئ. د دې لپاره چې خبرې مو خلکو ته په زړه پورې او جذابې وي، هرومرو مو د خبرو پر مهال هغه کلمې چې ترې کار اخلئ واضح او څرګندې ادا کړئ. د هغو ټولو کلمو د تلفظ په اړه چې له خولې مو راوځي له پوره دقت څخه کار واخلئ او د خبرو کولو پر مهال مو د شونډو او ژبې حرکتونو ته پوره پاملرنه وکړئ. همداراز اجازه ورکړئ څو په ژبه او غاښونو مو د خبرو کولو پر مهال په یوه ښه وضعیت کې ځان حس کړي. ستونی مو باید خلاص وي څو کلمې په سمه او واضح توګه داسې ادا کړي چې د غږ کیفیت منفي لور ته یونسي. ښایي په لومړیو کې یو څه درته ستونزمنه ویسي چې د ټولو کلماتو د ویلو پر مهال له پوره احتیاط کار واخلئ او په سمه توګه یادا کړئ. خو ډاډه اوسئ چې په غوره توګه د کلماتو کارول درته تر ټولو اسانه او طبیعي کار ښکاري. ژوره سا واخلئ. د غږ د جذاب کېدو یو بل عمده راز پر ژوره سا اخیستلو کې دی. ډېری کسان د خپلو خبرو کولو پر مهال له تیزۍ او په لږه توګه له ژورې سا کار اخلي. همدا لامل دی چې غږ یې له خولې په سمه توګه بهر نه راوځي او د پوزو په دننه کې پاتې کیږي. د دونې وړ ده چې ځینې وخت بې ځایه ژوره سا اخیستل د سټرس درلودلو نښه ده. په دې وخت کې غږ د ژغ ډول ته ځان غوره کوي او ویونکی نشي کولی په دې وخت کې ځان داسې څرګند کړي چې ګواکې پر ځان دې باور ولري. له بده مرغه داسې مهال که ویونکی هر څومره پر ځان د باور درلودلو کوښښ وکړي او په ښکلي غږ د خبرو کولو هڅه وکړي، نور هم خپل کیفیت له لاسه ورکوي. خو که د سینې د قفس پر ځای له دیافراګم څخه ژوره سا واخلي، ستونزه به مو حل شي. د تمرین په موخه له شمیرو کار واخلئ. هرې 15 شمیرې ته له رسیدو سره سم ژوره سا واخلئ. داسې چې خېټه مو د سا اخیستلو له کبله وپړسیږي او بیرته یې د شمیرو پر مټ تر 15 شمیرې پورې په ترتیب
اخیستې سا له وجود څخه بهر کړئ. د دې کار د سرته رسولو پر مهال غوره ده څو یو لاس مو د خېټې پر وروستۍ برخه کېږدئ او سا واخلئ. که مو له سا اخیستلو سره سم اوږو هم حرکت وکړ او د خېټې انثبات او انقباض مو حس کړ، په دې معنا چې د ژورې سا اخیستلو طریقه د هغه په غوره توګه ترسره کوئ. په سمه توګه د سا اخیستلو طریقې ته دوام ورکړئ. کله مو چې له دې چارې سره په پوره توګه بلدتیا پیدا کړه، نو د خبرو کولو پر مهال هم ترې کار اخلئ. په دې برخه کې دوه اړین ټکي په پام کې وساتئ. لومړی، که ناست یا ولاړ وئ او خبرې کوئ، هرومرو مو باید د شا تخته صافه وي. اوږې یا ولې مو شا لوري ته یوسئ او سر مو هسک وساتئ، څو وکولی شئ په اسانۍ ژوره سا واخلئ او غږ مو هم جذابیت پیدا کړي او په زړه پورې شي. د خبرو کولو پر مهال صاف درېدل او صاف کېناستل مو پر ځان د باور کچه ډېروي. دویم، د خبرو کولو په جریان کې مو ماکس یا دمه کول داسې تنظیم کړئ چې مقابل لوری مو د خبرو پر محتوا پوه شي او مطلب ترې واخلي. که د خبرو پر مهال له ژورې سا کار واخلئ، نو د خبرو په اوږدو کې کوچنیو مکسونو ته اړتیا نه پیدا کیږي او په ساده ډول کولی شئ د دویمې جملې پر ویلو لاس پورې کړئ. پر خپلو خبرو مو کنټرول ولرئ. د خبرو پر مهال د غږ لوړوالی او ټیټوالی په دې شرط چې پر ټاکلو ځایونو کې ترې کار واخیستل شي، د غږ په جذابیت او کیفیت خورا مثبت اغېز پرې باسي. که مو د خبرو کولو پر مهال پر خبرو کنټرول ونه لرئ او په لړزان د غږ خبرې وکړئ، مقابل لوری فکر کوي چې وارخطا یاست او پر ځان مو باور له لاسه ورکړی. خو که پر خبرو او غږ مو برلاسي اوسئ، نو اورېدونکی مو د خبرو اورېدلو پر مهال د آرامۍ احساس کوي او تر پایه مو د خبرو اورېدلو ته زړه ښه کوي. غوره نه ده څو تل په یو ډول خبرې وکړئ. که خبرې مو ځای او وضعیت ته په کتو داسې بدلې کړئ چې پرې برلاسي وي او په خپل کنټرول کې مو وي، ډېرې اغېزناکې واقع کېدای شي. د بېلګې په ډول د اړینو خبرو پر کولو مو د غږ کچه لوړه بوځئ، څو مو مخاطبین تر بل هر وخت ښه متوجه شي. انگیزه بخونکی خبری وکړی. که غواړی انگیزه بخونکی خبری وکړی، اړینه ده څو شخصیت د خبرو محتوا او د خبرو نیت مو چې په یو پیغام کې مقابل لوري ته رسول غواړی، په منظم ډول په یو لوري کې ځای پر ځای شوی وي. کله چې دا درې ټکي سره یو ځای کړئ، خبرې مو دومره له انگیزې ډکیږي چې مخاطب مو په پوره توګه د ځان پر لور راجذبولی شي. هغه کسان چې د خپلو خبرو پر مهال له دغې طریقې کار اخلي، خبرې یې معتبرې او له حقیقته ډکې ښکاري. که یو له دغو دریو شرایطو مو د خبرو او کلمو پر ترکیب کې نوي شامل، د خبرو دقت مو کمیږي او په پایله کې مو مخاطب له لاسه ورکوئ. غوره خبرې کول او غوره لهجه کارول په ژوند کې تر ټولو غوره ځانګړنه ده. کله مو چې شاوخوا خلکو ترمنځ له اغېزناکو کسانو څخه وئ، د کار او ژوند له پلوه به د نورو په پرتله له غوره اسانتیاوو هم برخمن وئ. نو له دې کبله دا موضوع اړینه وګڼئ او هرومرو یې تمرین کړئ. تل په یاد ولرئ، هغه څه چې د انسان سرنوشت ټاکي استعداد نه، بلکې د هغوی موخې دي. اوریدونکو، نننۍ خپرونه هم دومره وه. تر بیا ښې چاري.